و میرالی کې پوځي چارواکو پولیس ضلع انتظامی او د صحت محکمې چارواکو د مئی په شپږمه نیټه شروع کیدونکې د پولیو کمپاین په اړه د ټولو انتظاماتو کتنه کړې. بریګیډ کمانډر بنو د آل پاکستان کرکټ ټورنامنټ لپاره کوالیفای شوي د غار کرکټ اکیډمي ټیم سره ولیدل. په تحصیل میرالی کې سول انتظامیې، پوځي چارواکو او د ای پی او مدخیل قبیلو په مؤثره تجویزونو باندې مشاورت شوی دی. ډی ای خان کې د ایف سي چارواکو او د وزیرو د قبیلې د مشرانو ترمنځ لیدنه کې د جنوبي وزیرستان په سماجي او اقتصادي پرمختګ انګور اډه پوله د تجارت سہولتونو برابرولو په اړه خبرې اترې شوي. د دیر تحصیل لال قلعه کې د امنیتي ځواکونو او مقامي مشرانو ترمنځ جرګه کې د دوه اړخیزه همکاریو د پراختیا په اړه خبرې اترې شوي. په ډی ای خان کې امنیتي ځواکونو د کلاچی، کوی بهارا، درابن او چودوا په 1350 مستحقینو کې راشن پیکیجونه ویشلي. پوځي چارواکو د تیرا باغ سیمه کې د سکول دوره کړې. په دیر کې د موسمي بدلون د اغېز د کمولو لپاره د شای په بیلابیلو سیمو کې ګڼ شمېر میوه لرونکي ونې نالې کړل شوي.